نن به مونږه قصه کوو د ملا بادر د اودس. تاسو به ډېر اورېدلي چې خلک وایي چې هلکه زما د ملا بادر اودس دی یا د ملا بادر په اودس کې. نن به ګورو چې د ملا بادر د اودس ته قصه څه ده، دا څنګه دا متل مشهور شوی دی. داسې کار و چې ملا بادر د یو علاقې کې ملا و عالم، او یو بل کس و پیری و، د هغه نوم و نیمبولا. او دا نیمبولا چې دی نو د ده سره شپږ خویندې وې، دا د شپږو خویندو یو ورور. دا نیمبولا علم له تلی و افغانستان ته، او د دې نه مخکې دا په یو جینۍ باندې مین. اوس یو جینۍ خوښه شوې وه، خو چا ته څه پته نه و، دې جینۍ ته هم پته نه و، خو دا خو پیری و، بس هغه یې خوښه وه. دې لاړو افغانستان د علم له، نو چې بیا کله دې د علم نه واپس راغی نو د هغه جینۍ واده شو. نو چې هغه جینۍ د کویدن شو وه، او واده یې بیا کېدو، چې واده یې وشو نو دې نیمبولا د پیري به د خاوند ته نږدې نه پرېښوده، او سیچل به پ کېده، او څنګه چې په خلکو باندې پیریان ناځي نو هغه خو د دې جینۍ د خاوند راغی د علم له، د ملا له، د ملا بادر له. او دلته یې دا واقعه بیان کړه چې دغه شان دا خو داسې مسله زمانه پوه سره. نو دا ملا بادر ولګېدو، او په دم درود باندې دغه نیمبولا په بوتل کې را بند. نو دا شپږ خویندې چې کوم د نیمبولا دا وې دا پیریان دي، دوی پسې رالې، دوی ورته وې چې زمونږ دا ورور دی، یو ورور دی، دا خیر دی، مه وژنه، دی به بیا دا شل نه کوي، خو دا پرېږده. نو دې ملا بادر ورته وې که دا ما پرېښود نو دا معلم دی، او زه معلم یم، ده سره علم دی، دی به بیا ما مړ کړي، لهذا هغه پیری اوس پزه مړې. نو دې خویندې ورته وې چې لږ صبر وکړه، ته به بیا اودسه کېږې او که نه بیا اودسه کېږې، ستا سره به مونږ ګورو. مطلب یې دا و دې ملا بادر ته وې چې ته به بیا اودسه شي نو مونږ به تا وژنو. نو دا ملا بادر چې دی دا به هر وخت په اودس کې ګرځېدو. نو د دې وجې نه دا متل مشهور شوی چې د ملا بادر اودس دی. او دا ملا بادر چې دی یو ورځ واشوم ته ورغلی و، نو دا واشوم د ننوتو دعا، د بیت الخلا د ننوتو دعا چې کوم دا تېره شوې وه، چې څنګه ورننوتې و، نو دې خویندې بیا دغه پسې راغلي وې، دا خو پیریانې وې. او دا ملا بادر یې مړ کړی و، مړې کو، او بیا یو غر دی، هغه غر کې پانسی کړی و، زوړن کړی و، پکې نوی سوکل بیا نږدې هم نه وتله. دا و زموږ سره د ملا بادر قصه، او د ملا بادر د اودس قصه.